تکبیر او یو خبر بل زیات هو جناب شیرزی صاحب اعلان کړی ورز د افغانستان بلډوزر یم ماشاءالله زو استا وایم چې دې بعد زمر د اسلامي امارت د امیر المؤمنین د ټولو زمر د ټولو طرف څخه د ټولو افغانستان د جوړون د لپاره بلډوزر دی شرکت زنده زنده